बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। په نننۍ کلاس کې به زه تاسو ته طریقه ښیم چې کله تاسو څخه داسې امبورډري غاړئ او تاسې پکې فیوزینګ سره غاړه سلای کول نه غواړئ، نو په څه طریقه باندې به یې سلای کوو. دا طریقه اسانه هم ده، په دې طریقه باندې غاړه زر هم سلای شي. اوس دا چې د امبورډري سره ما دغه د درې سوته ځای پرېښی دی، باقي کپړه د منځه ما کټینګ کړی ده. دا ول ما اړی پټي کټینګ کړ ده، اړی پټي ور سره مونږ کېږدو او سلای به لګو. که چالم د اړی پټي کټینګ کولو طریقه نه ورځي، زما په چینل په سٹارټینګ ویډیو کې موجود ده. او دا به اوس دغه سي د اړی پټي راوالو او چې سلای لګو نو موږ به دا الټه طرف چې دی دا بره طرف ته راولو او سیده طرف په منکه ته راولو چې موږ ته خپله سلای ښکارېږي. نو دا اړی پټي چې دی دا به اوس داسې په سیکنډ فولډ باندې فولډ کو او داسې به یې کېږدو. اوس چې دی نو په دې طریقه باندې موږ د امبورډري سره سلای لګو. خیال به کوئ چې امبورډري د پاسه سلای نه خیږي، امبورډري سره خوا کې سلای ولګي. پټي ور سره دغه د زمونږ سلای شوله. اوس چې دی نو په دې سم طرف باندې به داسې راواړو او دې کې به واړه کټونه دننه طرف ته ولګو چې موږ ته په فولډینګ کې بیا اساني ده غاړې. پوره غاړه امبورډري چې ده د هغې سره زمونږ فولډینګ وشو، ډېر فینیشینګ سره ډېر په اسانه باندې. په دې نه موږ لایسري لګول ده، ډایرکټ زمونږ سلای شو ده. ګورئ څومره په فینیشینګ زمونږ دا پټي فولډ شوله. چې کله په تاسو تلواري او تاسو زر غاړه جوړول غواړئ په دې طریقه هم تاسو جوړولی شئ. په دې کې خو غاړه جوړه ما پکې فیوزینګ نه دی لګولی، خو چې کله تاسو داسې غاړې چې کوم کې امبورډري نه وي او فیوزینګ پې ولګوئ، ډایرکټ سلای کول غواړئ، نو هغه تاسو په دې باندې ډایرکټ فیوزینګ ولګوئ او هغې نه وروسته ورته بیا په دغه طریقه باندې اړې پټي واچوئ، دننه طرف ته فولډ کړئ. دغه د زمونږ سوټ سلای شو، مکمل سلای کېدو نه وروسته د فاینل زه تاسو ته ښیم. دغه د په اړې پټي باندې بیک سایډ ته دا ما تاو کړ وه. ډېره فینیشینګ سره زمونږ غاړه تیاره شوله. امید دی چې نننی کلاس په ډېر په ښه طریقه ستاسو په سمجھ کې راغلی او ډېره اسانه طریقه ده. که تاسو هم ځان له سلای کول غواړئ په دې طریقه باندې اړې پټي سره تاسو ځان له غاړه تیارولی شئ. که ویډیو خوښه شوي نو لایک کړئ، نورو سره یې شیر کړئ چې هغوی ته هم فایده اوچته کړي. که په چینل باندې نه یې چینل نه سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ، بیل آیکن دباوئ چې د هر نوي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت باندې دررسي. نو انشاءالله په خپل نوي کلاس کې بیا میلاویږو د یو نوي کار سره. تر هغې پورې د الله په امان.